ملګرو زما د سور کمر خلکو ته د ریکوست یو اپیل مې دی ورته، بلکې چې خستامین افریدی سپورټ کوي، کامیاب یې کوي، او دا چې کامیاب شي نو تاسو له به نور د ستاسو به نور خدمت هم کوي، د ستاسو چې کوم ضرورتونه دي هغه به درله پوره کوي. نو ملګرو زما د کم د دې علاقې چې کم خلک دي هغو ته هم زه دا وایم چې وتي خامخا ورکړي، ځکه چې در ډېر زیات خدمات کړي. او بل دا چې ملګرو د دیو په کلي کې د اوبو ډېر سخت تکلیف و، هغه تکلیف و هغه مسله امینی پی یې نشو حل کولی، او دا استامین افریدی په یو دوه باندې حل کړله، هغه کویه چې کوم دغه کار چې کوم دی هغه سټارټ کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه جنید افریدی د ستاسو خوږ ورور. امید لرم چې ټول ملګري به روغ جوړه د ژوند په موضوع کې به وي. ملګرو تاسو له ښه پته ده چې د نازمې او د کانسلری الیکشن راغلو. هر څوک الیکشن ته ودرېږي او وایي چې زه وګټم زه وګټم، واسکټ یې ډېرې ګرانې شوې، ډېرې زیاتې ګرانې شوې، ما نن هم بیا کړلې. دا ولې چې دا الیکشن راغله، کوټ به واسکټ به چې ګوتې به ورسلېدو، دا په 2500 او دا په 3000، نو دا کم خلک چې الیکشن نه لاړ دي دا غریبان یې په سوچ کې کړي دي، د ښایسته میندو یي چې دا اوس دغه مونږ دغه واسکټ یې دا یې کوم ځینې اولو د خراب واسکټ په 2000 مونږ چې کوم خو دغه پاټ 9000 روپۍ دی، دا مونږ یې کوم ځینې راپیده وو. نو ملګرو خلک ودرېږي اوټونو ته او وایي چېره زه به یې ګټمه، او سر به یې چې کوم دی که نه دو روپو نه وي، او وروره هغه به کوي بادامه له لوپر به وي اوټونو له به ولاړ وي، او ستاسو حقدار او زه به د غریب دپاره دا کوم او دا کوم، هر څوک به ولاړ وي. نو ملګرو ما هم خسته مین افریدی ودرولو، ما ودرولو، ما ورته وویل چې انشاءالله ته به یې ګټې، او انشاءالله زمونږ دا یقین دی، او ته به خپلې علاقې ته ډېر فیسیلیټي ورکوې، ډېر خدمات به پکې کوې. نو ملګرو خسته مین افریدی د دې نه مخکې هم ډېر خدمات کړي دي، د غریب غریب کور ته یې ځان رسولی دی. که تاسو وګورئ جانرو دلفیر فاونډیشن د هغې د پیج فاونډیشن چې د هغه رپورټر هم و، نو ډېر زبردست پروګرامونه یې کړي دي، هلته دې خلک هم ډېر زیات خوشحاله دي. او ملګرو تاسو ته هم وایم، هغه کس ودروي چې کم کس د غریبۍ د در نه خبر وي، مالداره کس مه ودروئ، خو د غریبۍ د در نه د پیغور نه څه خبر وي، هغه کس ودروي چې غریبي پې تېره وي، د غریبۍ د پیغور د درد هر یو شي نه خبر وي، هغه به تاسو ته کارونه کوي. تاسو چې مالداره ودروئ هغه په خپل غم کې تاسو غم به سره کوم نه. او ملګرو زما د سور کمر خلکو ته د ریکوست یو اپیل مې دی ورته، بلکې چې خسته مین افریدی سپورټ کوي، کامیاب یې کوي، او دا چې کامیاب شي نو تاسو له به نور د ستاسو به نور خدمت هم کوي، د ستاسو چې کوم ضرورتونه دي هغه به درله پوره کوي. نو ملګرو زما د کم د دې علاقې چې کوم خلک دي هغو ته هم زه دا وایم چې وتي خامخا ورکړي، ځکه چې در ډېر زیات خدمات کړي. او بل دا چې ملګرو د دیو په کلي کې د اوبو ډېر سخت تکلیف و، هغه تکلیف و هغه مسله امینی پی یې نشو حل کولی، او دا خسته مین افریدی په یو دوه باندې حل کړله، هغه کویه چې کوم دغه کار چې کوم دی هغه سټارټ کېږي، بس هغه سټارټ کېدو ورته. نو ملګرو بیا هم درته وایم چې خسته مین سپورټ کوي، ډېر زبردست انسان دی، زما سره په ټیم کې هم دی، او دغه شار شار پیغام یې تاسو ته درکولو، او نور چېرته هم یې الله خوشحاله او بال لره نور مونږ لره کې اجازه دولي الله په امان.